گران لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن غواړم تاسو را په یو بل مهم موضوع خبرې وکم هغه دا چې کچیر ستاسو د کمپیوټر پاسورډ له تاسو د هیره وته وي نو بیا څنګه کولی شئ تاسو خپل کمپیوټر ته لاسرسی پیدا کړئ ګورئ دلته ما سره یو کمپیوټر دی دې کې دوه یوزره دی دا دواړه یوزره چې دی پاسورډ لري او پاسورډ یې ما ته معلوم نه دی زه اوس غواړم دې کمپیوټر ته داخل شم نو څنګه کولی شم دا پاسورډ ختم کړم که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل د کمپیوټر پاسورډ ختم کړئ دې دپاره ډېرې طریقې وجود لري خو کومې طریقې نه چې زه نن تاسو ته کار کوم یا د هغه څخه استفاده کوم هغه دا دی چې زه یو سافټویر د انټرنیټ څخه ډاونلوډوم او خپل په فلش کې انسټالوم او د هغه په واسطه باندې زه د خپل د کمپیوټر پاسورډ ختموم نو که چیرې تاسو وغواړئ چې هغه سافټویر د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړئ دې دپاره به راشئ د ګوګل کروم به خلاص کړئ یا هر ایکسپلور چې تاسو رئ انټرنیټ ایکسپلور چې تاسو رئ هغه به انسټال کړئ دلته به ولیکئ www.getintopeace.com دا یو ویبسایټ دی دا چې کله ولیکئ انټر باندې به کلک کړئ تاسو ته به دا ویبسایټ خلاص شي او دغه سرچ کې به ولیکئ چې شی به ولیکئ اکټیو پاسورډ چینجر دلته تیار موږ سره شته دام چې کله انتخاب کو یا اوم لیکو دغه نه وروسته دی بټن باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به مختلف سافټویر راشي دلته مختلف سافټویر دی چې د پواسطه باندې موږ کولی شو خپل د کمپیوټر پاسورډ ختم کو خو تاسو بدل ته دا انتخابوي اکټیو پاسورډ چینجر دا به انتخابوي دام چې کله انتخاب کو لاندې به راشي دلته به دا ډاونلوډ کړئ دلته وګورئ موږ سره یو بټن د په نوم د ډاونلوډ ډاونلوډ فل سیټ اپ دې باندې چې کلیک وکړو تاسو اټومیټیکلی ستاسو کمپیوټر ته به دا ډاونلوډ شي خو دا ما مخکې د مخکې نه ډاونلوډ کړی دی زه ضرورت نه لرم دا دوباره ډاونلوډ کوم کله مو چې دا ډاونلوډ کو دا سافټویر به خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ ګوره زه راځم خپل کمپیوټر ته راځم دلته ما سره یو فولډر د جنرل سافټویر په نامه باندې دا سیټ اپ ما ډاونلوډ کړی دا وګورئ اکټیو پاسورډ چینجر او دا مې څه کړی دا مې ایکسټرک کړی دی دا به تاسو چې کلم ډاونلوډ کو ایکسټرک به کړئ دا چې کله موږ سټرک کو دغسې جدا فولډر کې دا موږ ته کاپي کیږي دا وګورئ دلته کاپي شوی دغه نه وروسته به تاسو د انسټالیشن وکړئ یو موږ سره کی ده یو سیټ اپ دی دا کی دې سیټ اپ دپاره موږ استعمالو چې کله موږ سیټ اپ انسټال کړو تر څو چې موږ دا رجسټر نه کړو دا سیټ اپ کار نه کوي نو د رجسټریشن په وخت کې به موږ سره کی دلته دا کی غواړي دا کی به تاسو ته ورکړي نو زه راځم دې باندې ډبل کلیک کوم دا انسټالو ما ڈبل کلک میں پدی وکو ترسو د انسٹالیشن سشی شروع شی مون سرا دا د اغا سیٹ اپ مون سر رن شو دلتا نیکسٹ دلتا اکسپٹ انتخاب ہو نیکسٹ پانے کلک ہو نیکسٹ او یس انتخاب ہو ما دا غا نروس سبا دا سیٹ اپ مون سر سشی انسٹال بشی کل چی دا سیٹ اپ انسٹال چی دلتا مون تا دو آپشن را کے دی سرا دی سیٹ اپ دا انسٹال ہو لو سر مون سر دو سافٹویر انسٹالی گی یو اکٹیف پاسورڈ چینجر انسٹالی گی یو بوٹیبل ڈیسک کریٹر انسٹالیږي زه ورته یم چې نه دا اکټیو پاسورډ چینجر ماته نه دی پکار ماته دا بوټیبل ڈیسک کریٹر خلاص کا چې د په واسطه باندې زه د خپل فلش بوټیبل ڈیسک جوړ کړم نو فینش باندې مې کلیک وکړو دا دې دا سیټ اپ موږ سره داسې شو موږ سره خلاص شو اکټیو بوټ ڈیسک کریٹر دا موږ سره خلاص شو دا به اول تاسو رجسٹر کړئ د رجسٹر دپاره دغه فولډر فایل به خلاص کړئ دا د کی په نامه چې دی کې موږ سره یو سیریال دی رجسٹریشن کی دی دا به انتخاب کړئ دا زما ایگزامائز کوم دا مې چې انتخاب کو کاپی به کړئ دلته به راشئ د رجسٹریشن اپډیټ باندې به کلیک وکړئ دا کی به دا پیسټ کړئ او دغه نیم به م واخلئ دا به م کنټرول سی کاپی کړئ او را به شي دلته د نیم کې به دا پیسټ کړئ دغه نه وروسته اوکے باندې به کلیک وکړئ چې کلم تاسو دا اوکے کو دغه نه وروسته به ریفرش کړئ دا سافټویر به ریفرش کړئ نو دا به موږ سره رجسٹر شي ګورئ که چیرې تاسو سره دا رجسٹر نه کوي کار دا نورې سفیر ټولې بندوم دام چې کله رجسٹر کو تاسو سره باید فلش وسی یوز بی وسی ډیر زیات وبخی نو تاسو سره باید په کمپیوټر کې فلش دا وګورئ ما سره یو فلش ته دی تقریبا دیرش جی بی دی سلور جی بی فلش کې کار کوي فرق نه کوي دا فلش په کمپیوټر سره خپل وصل کوي او د دې سافټویر په واسطه باندې هغه فلش په بوټیبل ډیسک تاسو جوړ کړئ دلته د فلش تیار خپل اخلي چې کله تاسو وصل کړئ دغه نه وروسته به نیکسټ باندې کلیک وکړئ چې تر سوچ تاسو دا خپل سافټویر رجسٹر کړی نه دا آپشن نه فعاله کیږي دلته به ونډوز انتخاب کړئ داسې د ډاسک سیستم د طریق نه هم تاسو کولی شئ دا پاسورډ ختم کړئ خو زه ونډوز انتخابوم چې ګرافیکل یوزر انټرفیس دا لري نو دا مې انتخاب کړه دغه نه وروسته بیا نیکسټ باندې کلیک کوم
او بیا کریټ باندې کلک کوم. اوس په زموږ د فلش کې سیسټم مخ کې ډیټا پرته هغه ټول فارمټ شي. مانه پښتنه کوي تاسو غواړي دا فارمټ کې ورتم یس. دلته بل ځر صبر کوي چې دا تاسو فلش فارمټ شي او دا اکټیو بوټ ډیسک جوړ شي. دا د سلفی سره دا پوره شو او تقریبا دا بل پروسه د فارمټ ته دا هم پوره کیږي. دا چې پوره شوه نو فایلونه کاپی کیږي ورته. د هغه نه وروسته به زموږ فلش اکټیو بوټ ډیسک جوړ شي. یعنی دغه سافټویر به په دې کې څه شي انسټال شي. دلته تاسو ګورئ اکټیو بوټ ډیسک ونډوز دا به پکې انسټال شي. په کم فلش کې؟ په دغه فلش کې. د دې سایز تقریبا 215 MB دی. دا تاسو په 2 GB فلش کې هم کولی شئ. 4 GB 2 GB فرق نه کوي چیرته کوم فلش اوسي. نو تقریبا دا پروسه تکمیل شوه. لږ صبر به کوئ چې کله تاسو دا کار وکړو دا فلش بوټیبل کړو دغه نه وروسته به تاسو خپل کمپیوټر ریسټارټ کړئ. او کلم چې ریسټارټ کوله بوټ مینو ته به لاړ شئ. که چیرې ستاسو کمپیوټر ډیل اوسي F12 او که چیرې ستاسو کمپیوټر HP F9 به کلکې. دا اوس وګورئ ماته وایي چې بوټیبل ډیسک هز بین سکسسفلی کریټډ. اوکے او فینش. دلته راشئ دا مای کمپیوټر خلاص کړئ. دا فلش چې دی د اکټیو بوټ په نامه باندې څه شو جوړ شو بوټ شو. راځم خپل ورچوال مشین ته. زه خپل ورچوال مشین څه کومه آن کومه او دلته څه کومه F2 باندې کلک کومه ترڅو زه خپل بایوس ته لاړ شم او هغه ځینه فلش انتخاب کوم ترڅو کمپیوټر زمونږ کمپیوټر چې دی هغه د فلش نه بوټینګ شروع کړي. دلته راغلم F2 باندې کلک کومه. نو دا دې تاسو وکته چې زه بوټ منیجر ته راغلم او دلته څه کوم زه هغه خپل فلش انتخابوم. دیسې کې هارډ ډیسک نمبر 2 چې ما جوړ کړی و کنه دا انتخابوم. ستاسو سکرین کې به دا متفاوت وي. تاسو چې کله فلش خپل کمپیوټر سره وصل کوئ F12 هم کلیک کړئ. که چیرې ستاسو ډیل کمپیوټر تاسو به F12 انتخابوي. هلته به ریموول ډرایو انتخابوي یا ډیوایس به انتخابوي چې ستاسو فلش دی. که چیرې ستاسو کمپیوټر HP تاسو به F9 کلیک کوئ. هلته به تاسو فلش اخلئ او کمپیوټر به ستاسو د فلش نه بوټنګ شروع کړي. دا د ماده واغسه انټر باندې مې کلیک کړو. لږ صبر به وکړئ تاسو. دا دې تاسو ته اکټیو بوټ ډیسک سافټویر خلاص شو. دلته به اوکې باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ته به داسې یو صفحه خلاص شي. صحیح شوه. دا سافټویر اتوماتیکلی خلاصیږي. د دې سافټویر په واسطه به موږ کولی شو خپل پاسورډ ختم کړو. که چیرې دا خلاص نه شو تاسو به څه چلو کې. دلته وګورئ دا کمانډ موږ سره دلته شته اکټیو پاسورډ چینجر. په دې باندې به کلیک وکړئ. چې په دې هم کلیک وکړئ نیکسټ په انتخاب کړئ. دلته به تاسو اول آپشن اخلئ سرچ آل والیومس فور مایکروسافټ سیکورټی اکاؤنٹ مینیجر ډیټا بیس سم. نو دا هم چې انتخاب کو دا خپل سافټویر ستاسو هغه سیم فایل لپاره سرچنګ کوي چې په هغه کوم ځای کې اوسي هغه موږ تعلقیټ کوي. سیم هغه فایل دی چې په هغه کې زموږ پاسورډونه څه کېږي سټور کیږي چې کله موږ ونډوز ته پاسورډ ورکوو. بیا راځم نیکسټ باندې کلیک کوم. نیکسټ باندې چې کلیک وکړو هغه سیم فایل پیدا کړه. دغه وروسته بیا زه څه کوم نیکسټ باندې کلیک کوم. دا دې تاسو کته ماته ټول یوزر راوستلې. ماته وایي چې ستا کمپیوټر کې فعلاً دغه یوزر دی اډمنسټریټر دی IT دا او ګیسټ او دا نور یوزر دی. زه غواړم چې دا اډمنسټریټر یوزر نه پاسورډ لري کوم او د ګیسټ یوزر نه پاسورډ لري کوم. نو کوم یوزر چې تاسو غواړئ هغه باندې بکلیک وکړئ. نیکسټ په انتخاب کې. نیکسټ هم چې انتخاب کو دلته وګورئ یو مختلف کمانډونه راځي. که چیرې ستاسو اکاونټ ډیسیبلی تاسو دغه آپشن نه کلیک لري کوي. صحیح ده. او که چیرې تاسو غواړئ چې پاسورډ لري شي په دې آپشن باندې بکلیک وکړئ کلیئر دس یوزر پاسورډ. په دې به کلیک وکړئ او دا آپشن به لرې کوي. دغه نه وروسته اپلای باندې به کلیک وکړئ. یس به انتخاب کوي. نو دغه نه وروسته فنش باندې کلیک وکړئ. ستاسو پاسورډ څه شو د اډمنسټریټر یوزر پاسورډ ختم شو. که غواړي دغه بل IT یوزر هم ختم کوي نو بیا په دې باندې کلیک وکړئ. بیا به دلته نیکسټ کلیک کوي. بیا به دا اول آپشن انتخاب کړي. بیا به نیکسټ کلیک کوي. بیا نیکسټ کلیک کوي. دا ځل به IT یوزر واخلئ او نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. دلته به دې آپشن باندې کلیک وکړئ او دا آپشن به لرې کوي. دغه وروسته اپلای به کلیک وکړئ. یس په انتخاب کړئ او فینش. دا د IT یوزر پاسورډ هم ختم شو. زه اوس څه کوم راځم خپل کمپیوټر بیرته ریسټارټ کوم. راځم دلته ټرن آف کمپیوټر باندې مې کلیک وکړو. ریسټارټ باندې مې کلیک وکړو. زه خپل کمپیوټر ریسټارټ کوم. تاسو وګورئ چې زما پاسورډونه دواړو یوزرو پاسورډونه ختم شوي دي که نه دي ختم شوي. نو دا دې تاسو وکړه دوستانو چې موږ ته زمونږ کمپیوټر را خلاص شو.
اوس کچیر ز پائیٹی باندې کلک کوم هم ما ته سائن ان اپشن راځي او کچیر ایڈمنسٹریٹر باندې کلک کوم هم ما ته سائن ان اپشن راځي دا پدې معنی چې د دې پاسورډ دواړو پاسورډونه ختم شي وي کله چې پاسورډ ولري نو تاسو چې یوزر باندې کلک کوي تاسو نه پاسورډ غواړي دا اوس ګور ما ته سائن ان اپشن راځي چې کله سائن ان باندې کلک وکم زما یوزر پاسورډ نه لري پاسورډ ختم شو او زه اوس کولی شم خپل کمپیوټر ته لاګین شم دا تاسو ګورئ چې ما ته میسج راکړه ویلکم او دا د زه خپل یوزر ته خپل کمپیوټر ته لاګین کیږم نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ چې هر یوزر اوسي که هغه ایډمنسټریټر اوسي که سټنډر یوزر اوسي که ګیسټ یوزر اوسي هر یو چې اوسي مثال په طور کچیر تاسو ورته پاسورډ ورکړئ دغه پاسورډ تاسو ختم کړئ علاوه د دې نه چې مونږه کولی شو پاسورډ ختم کړو یو اکاونټ انیبل کولی شو یو اکاونټ ډسیبل کولی شو نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس کچیر تاسو کم نظر لرئ کم سوال لرئ کولی شئ ما سره یا د دې ویډیو لاندې په کمنټ کې خپل نظر سوال شریک او یا هم د واتساپ د طریق نه ما سره خپل سوال شریک کړئ کچیر مو زما ویډیو خوښه شوي دی ویډیو ته به لایک ورکړئ او کچیر مو زما چینل سبسکرایب کړی نه نو زما چینل سبسکرایب کړئ تر څو چې کله چې زه نوې ویډیوګانې جوړوم تاسو ته دغه ویډیوګانو په باره کې نوټیفیکیشن راشي.